زما ډیرو قدرمنو عزتمنو پتمنو د اسلام په شایسته دین را شریکو مسلمانانو ورونو، الله جل جلاله وعم نواله وعز اسمه په دغه مبارکو آیاتو کې الله تعالی قسم خوري وضحا الله تعالی و ازما دی قسم یې په وخت د څاښت باندې واللیل اذا سجا الله تعالی و ازما دی قسم یې په شپه باندې چې کله دا شپه خپل تاریکا خورک شپرا تورسی دا جواب د قسم دی. الله تبارک و تعالی فرمای و ما ودعک ربک و ما قلا، ما ودعک پریشول ندی کلی تالر الله تعالی و ما قلا که نیستا سر بغز کلی دی الله تعالی نیت پر ایشی او نستا سره الله تبارک و تعالی بغض کړی دی، عناد یې نه دی در سره کړی. الله پاک د بغض و د عناد نه پاک دی. نه الله پاک پر تا باندې غضب و قهر کړی دی چې نور پریشوې قهر یې در باندې. ده الله تعالی پیغمبران ده الله ده قهر و غضب نه پاک دی، لکه څنګه چې ده الله تعالی ذات ده حسد کین بغض نه پاک دی، ده ارکم ده الله تعالی پیغمبران ده الله ده قهر و ده غضب نه هم پاک دی. ده حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ده شان خبره دا څو جمعې کیږي چې را روانه و، نو ده هغه په ارتباط باندې اوسنۍ خبره هم راوړم بتوفیق الله المتعال. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره بعض خلکو عناد کاوی، بعض خلکو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه خوشاوی. یو څخو امت مسلمه و چې پر رسول الله ایمان راوړی و، هغه خو د رسول الله صلی الله علیه و سلم پر یو څاسکی خوله باندې ځان قربانی کاوی، دا او دا سپر او بو باندې به ځان قرباني کاوي چې دا د او داس او برا سم ځکی ته ونه رسي. رسول الله بناوړي تو کلی دی به لاسونه ورته نیولې و جر جر چې هغه به ورته کې دی به په مخ پورې مشلې کنه چې ځکی ته ناوړي نه رسي دی د پیغمبر علی السلام. د حضرت رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم شان مبارک دا د صحابه کرامو په نیز باندې ډیر اوچت و، ډیر باندې عاشقان و. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه عربو یو څو پوښتنې وکړې. یو سوال یې دا ځینې وکړ د پیغمبر علیه السلام څخه چې دا روح په بدن کې ساری او جاری دی، تک یې ځي راځي، دا څه دی؟ قرآن شریف هم دا مسله ذکر کوي، ویسألونک عن الروح قول الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. دا خلق ستاسو سوال کوي، ای پیغمبره
د دې سوال در سکی دا خلق د روح سوال کی چې دا روح چشتي د دغه د سوال کولو د پاره چې دې ستاسو پښتنه کوي د دې د دې په باب لورته وایي و روح هغه شی دی و ما اوتیتم من العلم الا قليلا چې تاسو ته نه دی درکړه سوی د هغه د علم نه منګر نه لږ انسان په روح باندې ژوندی دی نور پته نه لګیږي چې دا روح دی چش همدونه ځان په خبرول په کار دی دویمه پښتنه جنې کوي وای هغه کم کسان وه چې دا د خپل قوم څخه ووته بیا درې سوه کاله یا درې سوه نه کاله بیده و بیا راکښېنسته د هغه وروسته یې د باچا سره ملاقات وسو وروسته بیا مړه سوه هغه څوک وه دریمه پښتنه ځینې کوي ورته وایي هغه څوک دی چې مشرق ته هم کللی مغرب ته هم جنوب ته هم کللی شمال ته هم هغه څوک د هغه چا په باب له موږ ته معلومات راکړي پیغمبر علیه الصلات والسلام ورته ویل سبا به د دې جواب درکړم حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ذات با برکات په دی وخت کې دی ټکی ته نسو فکر چې ان شاء الله یې ویلې وای کله چې سړی سبا یو کار کوي نو بیا دې هلته دا وایي چې ان شاء الله سبا چې دا کار کوي نو بیا ان شاء الله ویل فکار دی الله تبارک وتعالى پر پیغمبر علیه الصلات والسلام باندې پنځلس ورځې وحی باندې پنځلس ورځې هلته وحی نراک لی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بیادا مسئلہ پیش اسوہ چی خلقو با بیادا ویلا چی کم چا دتا وحی راولا لی حقا بانسو دی پریشو حتی په مکه مکرمه کې یوه زنانه وه ام جمیل دا یو کنیت دا د ابولهب کور والا ده د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د اکا کور والا هغې خو دونه سختې خبرې شروع کړې چې کوم شیطان یا شیطانه و ده ته راغله هغې دی پرېښو نعوذ بالله من ذلک دا خبرې به کول الله تبارک وتعالى دا آیاتونه راواستول الله رب العزت فرمایي والضحى الله تعالی وایي زما دې قسم یې په وخت د څاښت باندې چې څاښت سي ورځ ډېره رڼا وکړي لمر رڼا خوره کړي الله ځکه په دې وخت باندې قسم وکړي واللیل اذا سجا الله وایي زما دې قسم یې په شپه چې کله دا شپه خپله تاریکه مکمله راوړي دا جواب د قسم دی ما ودعک نه یې پرې ایښی ته ربک ستا رب وما کلاک مفعول محذوف دی نستا سره
غضب قهر کړی دی الله پاک در څخه آباد نه دی الله رب عزت ستا رب ستا څخه آباد نه دا آیاتونه الله رب عزت را واستول کنه سم مفسرین حضرات دا مسله ذکر کړي د پیغمبر علی صلوات و سلام دا غوته وینیس حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دی وینو تکتل دا د خپل غوتی بیا څورته و ما انت الا اسبوع قدمیت تنه منګر یو غوته ویني کرسوی وفي سبيل الله ما لقيك دا الله فلار کې د دې سره ته ملاقات وستا سره دا په تقدیر کې لیکلی و چې دا بدر تر راځي الله فاکور ته د لسایه ورکه پیغمبر علی السلام زمش بازو استادانو مبارکانو بویل و د دې سره د دې اولو ټکو ترجمه تفسیر خو هغه و چې و مکی خدای د بکله کله د خوشتبی په خاطر باندې داسې تفسیر کوي وقت ها الله تعالی و از ما دې قسم یستا پسپین مخ باندې یا رسول الله واللیل اذا سجا زما دې قسم په هغه تور زلفانو چې ستا پر مسبین مخ را خوري ستا په څونو باندې چې الله یې په مخ قسم خوري په څونو قسم خوري ما ودعک ربک و ما قلا الله در سره غضب نه دی کړی الله د تفری ایشی نه الله تبارک وتعالى هم دا ټکی په صفا صفا د پیغمبر علی السلام په شان کې راوړي به هر حال د روح په ارتباط پښتنه و یا د اصحاب کهف یا د ذوالقرنین ورسته بیا قران شریف دا در سره خبرې ذکر کوي وایي په سورته بنی اسرائیل کې ذکر او دوی خبرې په سورته کهف کې ذکر کوي جواب وسو ده هو خل ده حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ده خاندان خبر مدردی ټکی پوری را رسول ده پیغمبر علی صلوات و سلام نکه اصلی نوم خو شیبۃ الحمد خوچون کې چې د خپل اکارا واستي د هغه نو مطلب نو پر آسیا پر اوښ باندې سپورو چې د مدینه منورې څخه راوستي مکی مکرمه ته چې راشکارا سو د مکی مکرمه خلکو چې ولیدي نو بیا دا اوازه ولاړه سو چې مطلب مریه راوستي نو عبد المطلب صبح دی فدې باندې مشهور شو د پیغمبر علی سلام سکانیکه عبد المطلب باندې مشهور و خپل نوم شیبۃ الحمد یا شیباو دا عبد المطلب لزامن و مشر مشر زوی دا حارس نیمه دی پټولو کې کشر زوی دا ابن هشام رحمه الله دا قول مطابق عبد الله دی دا رسول الله فلار دی اما نور دا سیرت علما لیکي چې کشران زامن در عبد الله دا عبد المطلب دو زامن نور کشران یو حضرت
عباس رضی اللہ تعالی عنہ او یو در هغه کشر حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ نور د سیرت دا لیکي چې داسې اما شک ول هغه معلومیږي چې د رسول الله فلار د عبدالمطلب په زامنو کې در ټولو کشر د پیغمبر علی سلام نکه شپږ ودونه کړی دي شپږ ودونه د الله تبارک وتعالى شان ته ګور د پیغمبر علی سلام نکه شپږ ودونه کړی دي خو د دې وی بی بی سه یو زوی پیدا کیږي په ابو طالب باندې مشهور دی خپل نوم یې عبد مناف دی بل زوی چې پیدا کیږي د هغه نوم عبد الله دی دا ګور سکه ورونه دي سر سکه ورونه دي بل زوی د دې بي بي سه پیدا کیږي د هغه نوم زبیر دی الله پاک د دغه بي بي سه ورته پنځه لوني ورکړي وي یو لوري د نور بلی بي بي سه وا هغه صفیه نیمه رضی الله تعالی عنها عجیب بي بي ده ان شاء الله بیان به راشي د خیر یعنی د پیغمبر علی سلام د نیکه زامن لسوه یو یې د پلار دی او نخونو د د اکاگان کیش د پیغمبر علی سلام د پلار خوندی سکنی خوندی پنځه دی یو خورې مریضی و حضرت صفیه نیمه ده رضی الله تعالی عنها ډیره مبارک حبیبی ده د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ سکه خور ده حضرت صفیه هم د پلار هم د مور د رسول الله د پلار سره په مور کې جلا په پلار باندې ور شریک و حضرت صفیه حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په اکاګانو کې متفق ولدادی دو په کې ایمان راوړی دی حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ دو پکې ایمان راوړل پاته د نبی علی سلام او اکاګان پاته شو یو خو یې پلار دی دا او اکاګان یې شک ولدادی چې ایمان یې نه دی راوړل د پیغمبر علی سلام د نکد د مور نوم د عبدالمطلب د مور نوم میتیره جمعه ذکر کی حضرت سلمہ ونی میده اغه څه شیان می راوړي و د هغه سره چې اغه یو داسې بیبي و د پیغمبر علی سلام د پلار د مور نوم چی پلار نوم خو عبد الله و د پلار د مور نوم یې چی شو د پلار د مور نومې فاطمه نیمه نومې فاطمه او د پیغمبر علی سلام د پلار د مور د پیغمبر علی سلام د خپل مور نوم بی بی امینه او استاسو په ژوند او چې د نیکه د مور نوم یې هم در معلوم سو د نیکه د یې هم معلوم سو د پلار نوم یې هم در معلوم سو د پلار د مور نوم یې هم در معلوم سو د مور نوم یې بی بی امینه و د پلار نوم یې یعنی د مور د پلار نوم یې وهب وهب هم په ډیره ټپه ځواني کې مړ سو د د ورور وهیب نومې دی تربیه د بی بی امینی وهیب کړې
د پیغمبر علی السلام د مور د مور نوم صخره و، د بی بی امینی د مور نوم صخره و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح عبدالمطلب په حاتم کې خوب ولیدی. تیره جمعه می ذکر کړ چې د زمزم څا کار که یو ورځ خوب ولیدی طیبه پاک، بل شپه خوب ولیدی چې بره پاک، بل شپه خوب ولیدی مضمونه پاک، بل شپه خوب ولیدی زمزم پاک. ته یې پوښتنه ځینې کوي طیبه څه شی دی، بیا پوښتنه کوي بره څه شی دی، بیا پوښتنه کوي مضمونه څه شی دی، بیا پوښتنه کوي زمزم څه شی دی. بیا یې د دې سره هغه علامې ورښوولې وې چې زمزم هغه څا دی چې جبریل امین د اسماعیل علیه السلام د پښې سره مشهور کول دی. تقریبا د تفسیر اکثر کتابونه دا لیکي چې د پښو سره، خو د سیرت په کتابو کې دا نشته. د پښو سره وزر چخ کی جبرئیل علیه السلام دا اوبر او غرزیږي دا د زمزم. او د سیرت کتابونه لیکي اسماعیل علیه السلام چې ډیر تږی سو، مور خو حضرت هاجر صفا او مروه ته بخته د اوبو غشتنه به کول. هغه وخت کې جبرئیل علیه السلام رالی، اسماعیل علیه السلام دومره تږی سوی و، وړوکی ماشوم دی، دا بارخو یې دورې پوښ سوی و. د دې بارخو سره، دې ته په عربي کې خد وایي، دلته یې وزر چخ کې اوبه راوغورځېدې. حضرت هاجر د مروه پر غونډۍ وویلې دي، راچابک سو خاورې ورسره راګرځولې راګرځولې، زم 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 درېدو ته وایي، ودرېږي ودرېږي، ناورې ورته جوړ کړي، اوبه یې راګرځولې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، الله دې زموږ مور ته خیر کثیر ورکړي، کدې نه وای را باندې کړي نور به نن به په ټوله دنیا کې دا اوبه به یاد. حضرت هاجر شي کشکی خودی نه وای دا اوبه را باندې کړي. به هر حال د الله فیصله دا و چې دا به هم دلته را باندې شي. هغه د زمزم څا د قبیلې جرهم مادر طلبند کې ډبرې پر کښېښوې، شیان یې پکې وغورځول، دی ولاړ دی یمن ته ولاړ. قریش چې کله واکمن سوه، حضرت عبدالمطلب په حاتم کې دا خوب ولیدی. نو هغه وخت کې خو یو زوی و حارث، یا نور زامن یې هم وخواړه. اوس را روانېږي، تب کلنګ د ځانه سره را اخلي. د دې علامې ورته وشوې چې دا د نائله او د عیسی بد مابین کې دی دا څا. اوس خو د شګو غونډۍ و پته نه لګېدي. بیا ورته دا علامه ښیي چې د وینو و د لرې په مابین کې دی، د کلمو په مابین کې دی. بیا ورته دا علامه ښیي چې هلته کمر کارګر راځي مشوکه به وهي. هغه ټولې کرینې مې مخکې ذکر کړې وې. به هر حال څا چې کله راښکاره سو ډبره، عبدالمطلب په زوره الله اکبر ووایي. قریش وویله چې خپل هدف ته ورسېدی، کامیاب سو. زمزم څالت سو، د خلکو دعوه کې پیدا سو. وایي دا زموږ در شریک دی، یوازې ته خو د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې نه یې، خو موږ به خبره یوې زنانې ته، یوې کوټګرې ته، د قبطي په نامه باندې وه. هغې ته یو
دا الله په اسلی عجیب دي کنه مدینه منوره کې د یثرب علاقه کې د زنان الته چې ورغ له حقت نه و خیبر تکړه خیبر ته پسې ولاړه زنانې پیدا ک زنانې ورته وویل چې تاسو دلته راغلی یاست زما د خوا فیصله داده فیصله زما د خوا دغه ده چې بیرته شاته ولاړ سي پر خپل دشتو کې بیرته ولاړ سي ورسي په مکه مکرمه کې چې د مکی کم متولی دی هغه به فیصله دروکي شاته چرا روان سو په دشت کې عبد المطلب تجیس د د سره مرګری تجیس و د انور سره وبسته د دې سره نس پلار کی سوچ وکي چې نور کلی نسو مرو نو در دې چې ګرد د غي پراتو یمړه را سي دې بو کو قبرونه به وکندو اوس خلا ډیر بار چې کم یو ملکی ځای غبر ورشو وکي پټي به اخیرانه به یو د غیدم ځکی پر سر پاتاس یا ورستنه کس چې مرسی هغه بداس عبد المطلب ډیر اوشار سړی خبرونه خو وکیند خو ورسته سوچ وای ول دا ډیر کمزوري خبره چې موږ تکړه پر واک ولاړ خلق د غی کښینو درځي خپل کوشش وکاو کو ارزې چې مرګ را لې لته عبد المطلب را لی خپل اوشته چې اوشه ولاړ پر سپور سو چې ولاړ کې اوشه د ابشه دی وو چې وی وهل شرب سو د او بودم ذکر او غرزی چراو غرزی دی خلق را ل او شان او بک لوش ډک ګر هغه د سره چې کړی و چې موږ یې ګټو زمزم هغه ته هم ژغ ور کې راسی یو غړی مخ کې خزم چولا و کېدم راسی خپل لوش ډک چې دا اوبه یې ولیدې خلکو بیا څه ورته وویل ولته په مش کې دونه بزرګ انسان یې چې دلته په وش دشت کې اوبه درته راغورځي نو د زمزم څه هم ستا دی زموږ د خوا در اله خبره اخلاصه کړه که نه خلک سره را روان سوه یوه مسله خو خلاصه سوه مکې مکرمې ته چې راغله اوس مسله دا د حضرت خوبینی عبد المطلب د هغه وخت کې چې د زمزم چای کیندی لږ افسوس او ارمان یې ښکاره کشکې خو مې لس زامن وای نن به څونه ښه کوه مکر سره کوه قریش به هم ګرځولی دا څا به هم کارولی الله پاک ته خواست وکړي چې یا الله که دې لس زامن راکړه یو به ستا دپاره حلالو الله پاک ورته لس زامن ورکړه شپږ یې لوڼې خوب کې ویني وای ای عبد المطلب او پی بنظرک عند البیت هغه د بیت الله و بغلته چې د زمزم کاراوي هغه وعده و نظر چې دی وکړي هغه پرک اوس عبدالله پر د ګران هم دی ډیر کم یو حلال کې لسو زامنو ته یې وویل نمونه ولیکئ نمونه یې ولیکه د مکې مکرمې متولي ته راغ د هغه سره اووه غشي وه پر یوه به العقل لیکلی و پر یوه به نعم لیکلی و پر یوه به لا لیکلی و په یوه به منکم لیکلی و په یوه به غیر منکم لیکلی و دا شیان به پر لیکلی و بیا به دا نمونه ورسره اچول درې واره یې ورسره واچول پنلسو زامنو کې درې سره واره د عبدالله نوم راوخه الله فیصلو ته ګوره اریان سو چې وکڅه حضرت ابن هشام رحمه الله لیکي وای مجبور سو چاړه یې هم ښه تیاره راواخسته د عبدالله لاس یې هم ونیوی د مذبح ځای ته روان سو عبدالله یې در لاس ونیوی اوس د ده په نیز خو یې الالیي چې روانې کوي قریشو ورته وویل ولدی پرېږده په دا نورو کې ستا خوښه شپږ خوندې یې خبرې سوې هغو بغارې کې پلاره دا څه کوې زموږ ورور الاله یې دا نسي کېدی
نو څه وکړو؟ ول د انسان دیت په هغه زمانه کې لس دی، د لسو اوښانو سره د ده قرعه وکړه، هسکه وکړه، لس واره یې قرعه وکړه، نو واره د عبدالله په حق کې راوښه، لس لس به پر ورزیاتول نیویسو، لسم وار چې قرعه ورسره وکړه چې سل اوښان سوه، د سلو اوښانو دا راوخته د عبدالله دا فاته سوه، سل اوښان یې د عبدالله فضای کې قرباني ورکړه. الله علیک. رسول الله وی انا ابن ذبیحتین، زه د دوو مذبوحو زوی یم، یو مې پلار دی د هغه پر ځای سل اوښان قرباني سو، او یو مې نیکه دی اسماعیل علیه السلام هغه پر ځای بیا یو جنتی پسه قرباني سو. زموږ فقها مسله ذکر کوي، که اوس زمانه کې چا نظر ومانی، چا نظر ومانی چې زه به زوی حلالوم، پر ما باندې د الله د پاره د زوی حلالېدل دي، داسې وویل، دا سړی به څه کوي؟ حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ ته یو سړی رالی د دې مسلې پوښتنه یې ځینې وکړه. د دې مسلې پوښتنه یې وکړه، حضرت عبدالله ورته وویل دا مسله زما سره مه پوښته، ورسه د مسروق رضی الله تعالی عنہ سي پوښتنه وکړه، خو هغه چې هر څه جواب درکړي بیا مال راسه. اغه سړی چې حضرت مسروق ته ورغلی رضی الله تعالی عنہ، دا تابعی دی، یعنی ایمان یې د رسول الله په وخت کې راوړی، خو متاسفانه د رسول الله سره ملاقات نه دی، نو ځکه صحابی نه. هلته چې ورغلی حضرت مسروق یو عجیب جواب ورته کوي، دا د حضرت عائشې خصوصي شاګرد ورته وایي، وایست او استاذوی دا در اسماعیل علیه السلام تر اسحاق علیه السلام نه یو، ابراهیم علیه السلام چې نظر او معنی زوی قربانی کاوی، اسماعیل علیه السلام هغه په پسخ لاس، نو استاذوی هم په پسخ لاس یی ورس پس قربانی ک. اوس د شریعت مسله هم دا غس یو پس دی قربانی کی غا د نظر غاړي په خلاص. اغه سړی چې ورغلی هلته په خوانی خلک ښه خلک و، یقیني ښه خلک و، خبره یې ژر منل، چې خبره یې ورته وکړه روان شو، اوس خو پسه الاله یې چاړه یې راواخیسته د پسه په خوا. هغه خبره وریاد شوه چې حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه درته وویل چې ده څه جواب درکړي بیا ما په خبر، بیرته ورغلی غلی هغه یې خبر کړ، چې خبر یې کړ هغه ورته دی جواب، هغه ورته په الله دې مې قسمې چې ما هم دغه جواب درکاوي، خو د دې په خاطر چې دا مسله نوره مضبوطه سي ځکه مې ته مصروف ته ور واستوه. بهر حال د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پلار ما درته ویل د حلالېدو څخه خلاص، ورونه هم کښېنسته، نیکه هم دی، امگانی هم دی، دا الک غټ دی، نور کوزده کول غواړي. د مکی مکرمې په گاونډ کې یوه سپینسرې سپینسرتوب ته نږدې یوه ښځه وه، حضرت عبدالله روان دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم پلار، هغه زنانې چې سترګې پر ولګېدې ورته وایي عبدالله، هغه ورته وایي وایي تا کوزده کړې ده، وایا وایي واده دې کړی دی، وایا وایي واده کول غواړي. پخوا خلک ډېر حیاناک و، عبدالله ورته وایي دا زما پلار سره خبرې کول پکار دي، زما په دې کې زه څه وایي؟ ورته وایي که واده کوې نو زه واده درسره کوم، او دی ته به ما ته مه راکوې، زه سل اوښان مه درکوم تا ته، سل اوښان زه درکوم، واده زما سره. هغه زنانه د نبی علیه السلام پلار ته وایي،
هغه ورته وایي په دې کې زه خبرې نسم کوی. ورته وایي کچیرې یو کار وکې العیاذ بالله صد العیاذ بالله، ورته وایي که واده نه راسره کوې دغې ملاقات راسره وکړه، دغې جماع راسره وکړه، نعوذ بالله زنا راسره وکړه. د پیغمبر علیه السلام پلار عبد الله ورته وای کلا وحاشا، دا څه وای، زه پر حلال اقدام نسم کولای، ته د حرام غوښتنه کوې، دا څه وای، چپسا. بیا دا خبره در خوله راوړه، بس تا دې څه وویل. د ځوانانو د پاره دا کردار پکار دی، ګوري زمر او زمر د ځوانانو فزړونو کې باید د پیغمبر علی السلام د پلار غوندي جذبه پرتای، چیرې د خپل سترګې، د خپل بدن، د خپل لاس بیا ځای مستعمله او سخت حرام ځان قتل پکار. د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم پلار چې ولاړ دی، هغه خوارالی کې کته نیکه یې ولاړ دی، وای راسه عبد الله چې ویل دې درلاسې ونی وي د ځانه سره روان کې، چیرې می بیا یې پلار، وای دلته ځو دا پلانې قبیلې ته. چې ورله هلته قبیله کې کښېنسته، هغه قبیلې والا باندې راټول سو، ورته وایي چې موږ دا ستا زوی ته بی بی امینه ورکړو، د وهم لور د پیغمبر علیه السلام نیکه ورسره ومنل، د عبدالله کوزده وسوه، د الله پاک شان ته ګوره. نیکه را رخصت سو، دی د خسر کره پات سو، درې شپې د خسر کړه تیرې کې، د هغې خوا چې راتلې پر هم اشزه باندې راغله، چې هغه د ده سه مطالبه د نکاح کړې وه، بیا یې د زنا کړې، یوازې را روان دی. اشې ولیدې، ډېرې ورته وکت، وای عبدالله یې وای هو، وای واغده خو به دې نه یې کړ، وای ومې کړ، وای د چا سره دې وکړې، دا څونه بختوره ښځه ستا واده ورسره اوس، تا په کوم خاندان کې دی وکړي، وای د وهب د لور بی بی امینې سره مې وکړي، وای عبدالله زما څخه خفه نه شې، قسم په خدای که یا خرابه ښځه یم یا بیکاره ښځه یم، ما تورات زده کړی و، ته چې د دې خوا اکلې ستا په تندي کې نور ځلېدې، نور ما ته د تورات څه معلومه سوه چې دا د پیغمبر نور دی، د ده په تندي کې دی، نو غوښتم چې دا نور زما بدن ته انتقال شي، خو متاسفانه ازل زما په حق کې فیصله نه وکړې، مقدر زما په حق کې نه وای لیکلې. هغه د بی بی امینې لمنې ته ولاړې، فولا کستا په بدن کې اوس هغه نور ستا، هغه ستا څه نقل سو، ولاړې د بی بی امینې بدن ته ورسېد. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پلار وعده وکړ د بی بی امینې سره، درې میاشتې ورسره تیرې کړې. د هغه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم پلار د شام په سفر باندې ځي، د شام په سفر باندې چې روان شو تجارت کې ځي، بی بی امینې تر کالو ټینګي، سړی چیرې ځي، نوې واده دی وکي، نه مې زړه کېږي، دا دی ورته وایي تحفې به راوړم، تجارت مالونه راوړم، داسې شیان به درله راوړم. ډیرې زارۍ یې ورته وکړي، خو ځان یې خلاص کړي، شام ته ولاړې، سوداوې وکړي، قافله د هغې خوا را روانه سوه، د یثرب علاقې ته چې را رسېده، د مدینې منورې عبدالله مریض شو، همالته فاته سو، یوه میاشت مریض و.
قافله چې راورسېده په خوا به یو ارنګ ووهل سو یو ژنګوله به وژغېده. بی بی امینه د کوره راووته چې خاوین مې لکه چې راغلی څه تحفې بیې راوړي څه غاړهګیانې بیې راوړي څه شیان بیې راوړي. خو چې ورته ولاړه د قافله هر سړی خپل خپل کور ته ځي خپل اوښان بیایي. عبدالله فاته نه سو. قافلې والا سه پوښتنه وکړه چې عبدالله څه سو؟ وایا خو په مرید سو په یثرب کې پاته سو. رال خپل سر ته وایي بابا غور ته یې هاوایي عبدالله نه رالی قافله راغلی. هغه زوی راوبالی حضرت حارث هغه یې پسې واستوي. هله وګوره هغه چې ورغلی هلته پیغمبر علیه الصلاة والسلام پلار عبدالله وفات شوی و په رابغ مقام کې یې پټ کړی و خاورو ته یې سپارلی. حارث هم د هغه ځای نه ناامیده راغلی. عبدالمطلب ته چې کله خبر ورکی بی بی امینی ته خبر ورکی دا کورنۍ سخت غمزده سو چې عبدالله تللی و بیا ونه لیده سو. ژوندی د کوره ووتی خو په مقدر کې د ده د پاره قبر هلته لیکلی. د کوره روغ رمی ولاړی په تجارت پسې خو بیا رانغلی د ده د پاره په مقدر کې هلته لیکلی و چې وفات کیږي او په جنازه باندې یو قریب هم نست. د قبر و خاورو سپارلو کې یو قریب هم نست. څونه ډېرونه یو نست. د الله فیصلې پلارم ژوندی اغم یو نست. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مرگ د پلار د مرگ نه بعد پیدا شو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې پیدا شو دی وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کیږي بی بی امینه خوب ویني. په خوب کې دا ویني یو څوک ورته وایي چې دا ستا زوی پیدا کیږي. زوی لور نه ده زوی دی. دا داسې څوک دی د ټول جهان د پاره رحمت دی. د ټول جهان د پاره د اتباع ضروری دی. داسې څوک دی. خو هو خیال ساته چې بل نوم څوک در سره پرکشې نږدې نوم یې محمد صلی الله علیه وسلم. مور یې دا خوب ولید. په هر حال پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې پیدا شو حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا پیدا شو الله اکبر یې وایي سجده یې وکړه. دا سپا سترا وو لکه یو ماشوم چې شلم بلول سوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیدا سو ختنه او سنت یې سوی. د بل ماشوم د مور سره دانو تړلی د پیغمبر علیه السلام د پیدایش په وخت کې دانو تړل. دا یې نه دی دا کاټ کړ. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیدا سو په سجده سو د خلی وینا یې دا و الله اکبر. بی بی امینی سویورا وغوښته دا د ابو لهب مینځه وه. وایي هله نیکه یې خبر کړه. نیکه یې بیا په دې وخت کې په حتیم کې دی د مکې مکرمې طواف یې کړی دی. نبی علیه السلام د سپیدو څخه وروسته پیدا شو او د زوال په وخت کې د دنیا څخه ولاړې. لمر چې در سره اوړي په داسې ټیم کې نبی علیه السلام د دنیا څخه ولاړ. پرده یې وکړه نبی علیه السلام د دنیا سره. حضرت سویبی ته بی بی امینه وای نکای خبر ک
چې لمسی دی وځو کې دی نهایت خوشاله سو په حرم کې دعا مرته وکړه را روان سو څو سیرات علما لیکي چې ابو عبد المطلب سویبه آزادک څه دا وایي چې یا سویبه ولاړه پر خپل مالک ابو لهب هم زیری وکړي وایي ورارج پیدا سو زیری می در باندې هغه ورته آزاد په خوشاله کې دا آزاد پیغمبر علی السلام درې ورځې یاد څلور د خپل مور بی بی امینه ته ورارد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته حضرت سویبی یو څو ورځې او ورځې یا اته ورځې ته ور کړی دي خدا آزاد و هغه وخت کې ګوري حضرت سویبی حضرت ابو سلمہ تم ته ور کړی حضرت حمزه ته هم ته ور کړی دي ګور رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حضرت حمزه حضرت ابو سلمہ د رضای ورونه وسه فخوا دستور داو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وای د نبی علی السلام څخه پوښتنه کوي ورته یا رسول الله تاسو شایسته جبه دي د فصیحه هر څه ایستا په جبه په هیږي دا وای نبی علی السلام وخندل ول زه قریشیم قریش ګر د فصیح دویم تیم په بنو سعد کې رودلې دي اغا سارایان خلق دي د هغو شدی په سړی کې په صحت پیدا کی نبی علیہ السلام بول د عجب خویونه مکوي د عربو د قبایل خویونه د سارایان خویونه په ځان کې راولي بازاریان بازاریان ځانو نه م جوړوي د هر غړی اوړي را اوړي هر غړی لکه مر غړی دی اوړي را پته نه لګیږي سارایان خلق دا چې پر اسلام راسي دا در دي نور ډیر ټینګ دي د بنو سعد د قبیله زنانه راغله هر کال به د ماشومان وړه حضرت رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم چې زو کړی دی په دې کال باندې هم د بنو سعد د قبیله زنانه رااله د یو کول مطابق لز زنانه وي زنانو به قتل د دې کورنۍ کښنه بیوړی چنو کې به مالدار وو مور او پلار او نیکو انا به ژوند دیو نو خو بار به هغه زنان نه زول شي یان به مور کو دا نه زنان چې را لې خر وی خپل خپل ماشوم پیدا کړي دا لسمه زنان دې ته ماشوم نو سور پیدا دا حلیمه سعدیه نیمې ده خاوند مور سره دی حارث نیمې دی یو اخرا ور سره و ادب دی یو اوش ور سره و ډیر ډنګره نو کی شي دې نه کوي حلیمه سعدیه مازګر په خوا کې وخپل خاون ته وای چې دوی خو ماشومان واخسته دا یو ماشوم پات دی هغه یتیم دی د مور سره دی نو د کښې نه لري در دغه چې زو مایوس دی برا سره واخو خاوند ورتای حارث وای حلیمی غورتای ها وای دروایه پدی کی بدر ته برکات وی برکات به پدی کی حلیمه سعدیه وای ما چې ماشوم په غیش کې راوخت خپل زیم را سره و د دغه بی بی حلیمه سعدیه دوی لور نیوی یو کو نه سانی میده یو شیمانی میده یو زوی و عبد الله نیمه دی په دې وخت کې عبد الله تیرو دی وای چې راوام استی هغه خپل زوی خوم را سره و وای دا داسې مینه ناکه ماشوم چې ما سي غیر ورته خلاص ک دواړه لاسونه په اوغاله کې را واچو او دا څونه مینه ناک دی په غیش پوری میټینګ ونیوي وای قسم دی می په الله یی چې په دې وخت کې ما په غیش پوری ونیوې در دواړو ته یې مشي دی الاس کنی نه می څه خوړلې و نه می څه وای پر خاون می ژغ وکي وای ما ورته سړې دا څنګه پیښه سو چې می د شی دورا ډاکس وای ما نه درته ول چې په دې کې به برکت دا غي خو په ډیر تکلیف راغلی وم هغه اوشه کې هم شي نه و چې ور ولاړه سم د اوشي غلان زم ډاکا ده شیدو
اغه می ول وشل ما هم ځان په مور کې خاون ته می هم ورک پر هغه خراب باندې می سامان د لارې وتاړی پر اوشه باندې زو خاون دو د دوه ماشومان وای سپارسو وای قسم په خدای د هغه نو شو د سمخ کې به مر روانه دونه چیز وشه وای بیا په لارې پښتنه شو راسه وکوي دا غوښه ده چې د دې خواته پر کړې وای مال دا غوښه تا څنګه پېښ د چا دا نیت و دی خو ول دا یتیم دی کنه څوک به پیسې ورکړي پته ونه لګېده دا اصل کې دوری یتیم و دوری یتیم و حاسی ملغلره و چې دنیا نه درلوده حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کومه اوشه باندې سپور سو پاغه کې شیدې پیدا سو پاغه کې تیزوالی پیدا سو د هغه مور په تی کې شیدې پیدا سو حلیمه سعدیه وایي چې کله راورسید طائف ته ډیره وچکلی و خلقو ببزی پووی چوپانانو د خلقو دا به وږی راکلی زموږ د بزوش تشتی بدی سره اوشتی و ولان زی بیا د شیدو ډکی وی وای بیا د طائف خلقو ژغ وکی چې تاسو په هغه ځای کې میږي پیایست پلو شپنیانو ته به ویل چې په کم ځای کې د حلیمې سعدیه شپانه پیایي هلته یې ورولی چې هلته بې واروست یم د دې د به وږی وی زموږ د به مړې تا د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د کشنیوالی خبره نور خبره خو براسي ان شاء الله یو خبره راوړم حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وای په حجۃ الوداع کې نبی علیہ السلام اعلان وکړي چې خلکو حج ته ځو د خیر را روان شو د پیغمبر علیه السلام سره د یو قول مطابق یو نیم لک صحابه پر عرفات درېدلي غټه قافله وه د حجاجو وای حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وای زه د نبی علیه السلام سره ډیره نږدې وم په دې ورځ باندې ابوا ته راورسېدو دا د مکې مکرمې و د مدینې طیبې مابین دلته چې راورسېدو وای پیغمبر علیه السلام ته چې مې وکته سترګې داسې سرې دي اوښکې در بهیږ او دی په احرام کې احرام هم تړلې دي نبی علیه السلام د ذل حلیفې سره نبی علیه السلام احرام وته وای جرمی ورته وویل ما ورته وویل یا رسول الله فداک ابی و امی زما مور و پلار دې در تا قربان سو ولې ژاړې څه غم دی څه تکلیف پیښ سو ولې ژاړې وای دې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وویل یا حمیرا ای سرککی امسکی زما اوشه ونیسه وای ما اوشه ونیوه دا اوژه مې ودې اوشې ته تکیاکه پیغمبر علیه السلام روان سو مخ همخ الله اکبر ده الله عجب فیصلی دی د عمر پش پژم کال کې یې مور دلته خاورو ته سپاره دی پش پژم کال کې اوس یې د عمر دروش په تکل نه کله نه د رسول الله رسول الله په آخرنی کال باندې د عمر حج کړی حجۃ الوداع د رسول الله د رخصتی کال وای اخوا ته چې ورلی قبر ته ودرېدی وای دومره ډېرې وژړل نبی علیه الصلات وسلام د اخوا چې را روان دي خان دي وای ما بیا ورته ویل یا رسول الله مور پلار مې درته قربان سه چې ورکلې ژړل دي چې د هغې خوا را روان یې بیا خان دي ولې څه مسله پېښه سو وای رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته په نامه راته ویل عائشې وای ما ورته ویل ها وای ما د الله سو وغوښته چې یا الله زما مور مال را ژوندي که ما نه درېدلې په ډېر سخت ارمان کې سره جلا سو الله مور راته را ژوندي که ملاقات مې ورسره وکړ مور مې په ما باندې ایمان راوړې مسلمانه سوه بیا ما رخصت ځینې راواستې دا بېرته وفات سوه په دې باندې ډېر خوشحاله سوه قانون خو هم دا دی چې سړی د کریم په داسې شان باید ډیر خوشاله کیږي چې پر اسلام لاړ شي د رسول الله د مور د پلار په باب لمې مخکې خبره درته وکړه دا ډیر اوچت شان دی دا زموږ در سویل ول دی زموږ د
غټو ملایانو د ټولو شیخانو د ټولو علماو در سویل مردی امام ابو حنیفه پکې توقف کړی دی. به هر حال په روضة الانوف او یو سل پنځه نیویم لمبر صفحه کې دغه روایت را نقل کړي د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د زندگی په دنیا کې دراتک نور خبره به ان شاء الله العزیز راسي. خو زموږ استادو د پاره څه کول پکار دي؟ زموږ استادو د پاره پر رسول الله پسې اقتدا کول پکار دي. که خدای نه کرد غم مصیبت تکلیف راسي د رسول الله زندگی مخته شول پکار دي. هم داسې د صبر وو زغم نه کار اخستل پکار دي. الله پاک دې داستړی امت وساکي، داستړی مسلمانان چې څومره دې الله دې ټول وساکي، څومره مسلمانان چې د الله د دین خدمت کوي الله دې حافظ او ناصر او غاویر سي، څومره مسلمانان چې په دې ونی او افته کې مړه سو الله دې ټول ته جنتی فردوس ورکي. خاص کار دا زموږ استادو د دې علاقه د دې کلی چې کم ځوانان لاړه الله پاک دې ورته جنتی فردوس ورکي. قریبانو ته دې الله صبر جمیل اجر عظیم ورکي. الله رب العزت دې موږ و تاسو زموږ استادو مور فلار د حشرګاه میدان تفسبین مخ کې راوړي. الله تعالی دې می د رسول الله د مبارک لاسونه د حوض کوثر او بنسب کې. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.